دارم لسالة أمريكي بيشكو تزيرك من باتو أميرا بستشار داني بو أفسراني هاد شوية وسرت أمي أوبليم إما بماي هفته كم أميرا ليري خل كراوة توصل جم أفسران راهنان بو كراوة واتا همي كامل وكال سبيني وكاري بيدب كريا بلا ما ميو بير بينران بير مو كال همو كردسانا كاري بي كراوة إما أمرا تأخير من كروبو سبيني روجي هيني بو أوي حالاتيان آغا داربن أم أميرا وكوتم امریکا سرجم زانارکانی چې د هی او اوټومیلانه کتابلوکان هریمی کوردستان د ماتورسکی له بارهلګل له تایبد له کری له همو جوړکان سوارو افسران هات شو له هر کاتګ له هر شو نه له دوام فرمی او بن یاره دوام فرمی دانه بن اتوان سر پیچ ته مان کوم بو او حالاتانه کې سر پیچ دغان لو شو نه کې سر پیچ دکات 10 بجې ام افسر هات شو په پی او برګی یا سای کله نو یا سای هات شو هيا بری سزاګه دیاري د کاتو پاشان د نړیوال بو اولیاتي اوټومبیل له پارسګاګ به وهر له همان کاته لرګي ام امیرو کورته نامک د چي بو خاوني اوټومبیل کا تابلوګي بناوي اګدار د کرتو لا بری واشوین وا او سرپیچي کا کړدوتي همي دونه د سپیګرو بلایم په باش منځاني امر حوالاتان اګدار کنه کله سبین امریکي واه پیويسته لسبینیا ولا امر او تل کاتشکاته کې او ام حواله دا بزنن حوالات نه به پابن مونږ به اسور مکان هڅه وکن به کلچر له هر شو نه ک او هسکا کارمند یا افسر هات چونې به ګریمانی وکړه کله نو اتومبیل کې مدني او افسر جهاد شو دی بینه تو سر پیچکی تومار دغه سزا دی.